ولیکن قران او حدیث کی زما عادت ادا چیلنج دے چیلنج دے چیلنج دے چې د قیامت سبب راشد مفتی صاحب خبره خدا و ماته پدی کی ثبوت ونی کی چې چیلشتا نو دا د 500 روپو نه دین نن سبا دا د کروڑا او میک دی زما دته چیلنج دی چیلنج چې ته په حاضرې باندې توړ نشې کولې توړ چې کې د قران او د حدیث پرانا کې به کې دته یو چیلنج ورکوم چې زما یو شاګرد مردان کې دی او دا دغه سره مقابله وکي زما خو لا روسته خبرې دی ان شاء الله او زما دی پر رب قسم مداري چې تا به زما مداري ثابتو سره د ثبوته د دنیا ته به ظاهروم چې دا مداري دی ستا ټول ثبوتونه به زری دنیا ته شوکو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتونکو شاهد خان شاهد ایم د پریاټ ټی وی نا قاری راضی خان صاحب زمون ډیر محترم دی عالم هم دی زما د بیماری نه خبر شه او زما پختنه لراله قاری صاحب ستاسو یو جهان مننه تشکر پراتګ مدر ته هر کله و السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ الله تعالی شفای کامله عاجله در کی شاهد خان بھائی او سورہ زمخ کی او استاد سو ویڈیو شیر شوی وا جی بے خدشا پدغه سلسلہ کی رالو مچی دنن سبا چ کم جادوگر روان دی ماویل سپت لگی کم جادوگر خبیث دارنگے تاس بنے سا عملیات نہیں کڑی نو خدشا تاس چ مانن وقتل او دغه کم ویڈیو چ کم شیر کی شیر شوی وا نو پدغه وجہ زرالو ممال تاس تا سچا کم جادوگرو نا او چا تکلیف خو نه در کړې نو الحمدلله تاسو چې ماننن وری درې نو کم پرخ زنه لرم او تاسو ان شاء الله العزیز چې روغ استه ان شاء الله شکر د کاری سب ز بیمارو مزما د سینې تکلیف خو د الله شکر در دی ټول مسلمانانو په جمع ډېر دواګانې وي دغه د برکت الله تعالی شفا راکړله بل قاری سب دغه مدارزيات په تاسو هم یو پټو لګولې چې دا وابه تاسو سره ما یو پروګرام کړو هغه کې تاسو ویلې چیر چله د قران او حدیث نه ثابت نه ده هغه پتا سو یو پټول غول او چې دا هم وابه ده د بارکه مو خیال ده بسم الله الرحمن الرحیم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم زما ګران محترم مسلمانانو ورونو او د امت مسلمه ټول مسلمانانو ته سلام پیش کوم او د سلام نه بعد دغه عرض کومه کاغه دیوبندین دی اوم زمنګورونه دی او ک پنځپیرین دی اوم زمنګورونه دی ک بریلین دی اوم الحمدلله ټول مسلمانانی ار یو مسلک والا چی دی خود قران او حدیث دا مونږ ټول په یو منو لکه دغه نه یو قسم انکار نه کوي لیکن قران او حدیث کی زما عادت ادا چیلنج دی چیلنج دی چیلنج دی چې د قیامت سبب راشد مفتی صاحب خبره خدا و ماته پدی کی ثبوت ونی کی چې چیلشتا دویم دای کمی چیلی کی عزت تاسو ته ایواز دت نه و ما ز ټول عاملانو ته و ما چې ګورا خلکو له دوکې مور کوي د خلکو زندگی م برباد کوي چیلی خو هغه خلک کوي چې کم جادوګری او هغه قبرستان تلاشی هغه جادو په خی او به په خلکو کورونه ورانی جی جی نو دغه چیلی قران او حدیث کې نشه الحمدلله فر الله فرمای او ننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين الله ټول امت مسلمه دا پیغام وړاندې کوي چې قران شفاء ده شفاء ده د پنځ پیری د پارم ده دیو بندي د پارم ده بریلی د پارم ده او د ټول امت مسلمه مسلمانانو د پاره دي کې الله وي شفاء ده چیلی قران او حدیث کې نشته نه به را ثابت کی او دویمه خبره ده چې کومه کوي ک پنځ پیری د اغم ز مارور ده کا دیوبندی دی الحمدللہ غمزه ما ورور دی زخپل دیوبند سره تعلق ساتم خو لیکن 50 دارت نه کوم او بیماری راضی په دیوبندی باندې مرضی پنځ پیری باندې مرضی وابی باندې مرضی خو لیکن زمنګ عقیده به دغه چې دا ما ته ثبوت کی چې چیلې په قران او حدیث کې شتا بل قاری صاحب هغه خو ډیر داوی لري خو ځان ته پیر وای د کمال پیر هغه دام وای چې پیره په دم نه په جنگ تختی اگر دا سی کفری الفاظ استعمال بل ابل اورزی اکثر د لارو کوسونه لیونی را ولیکینه چې د چیل لوکړه ماران ورته رووتل د چیل لوکړه و یریدو انسان په خوب کې مریږي بل خبر دادا چې دا کم کسان دی کې نه او پاغي جنات ثابت کی چې یو ټینګو کې دا ویډیو تاسو په سکرین ښکاری دا لګو ګوري دی ویډیو کې چې دا کم کسان کې نه ولي دا به تاسو ته ثابتوم چې دا د کور کسان دي زور تم مداري ولې وې دا مداري دے د مداریانو کار سی
مار نولی جنگول خودل تلوب بدل شوا سوشل میڈیا رالا سوشل میڈیا د طرف نا دی مداریانو زانو نا پیران جوڑ کل دیو زان تا پیر ہوئی ویسے دا کمال پیریم دے ہم مداری توب کئی مخکب مداریانو مار نوری جنگول دے پا کی اس دا زان نا پیر جوڑ کرده دے دا کسان کی نئی پا دا جناتو دا جب دا زدا کوم ز آغا کوم پا گرانٹی کوم ز توڑ کوم بل قاری سے دو خو عوام گمراہ کلو خودی کس تاسو دا علماؤں غلطیانشتا کانا تاسو ولی نا میدان تا کیے گئی دا کم دم کم طول چې د قران او حدیث پرانا کې کیږي کتا سورا مخ کې شی علما نو دا مداریان به تختی کنه جی په دې مداریان لبیا سوق زی او دې مداریان ته چې سوق پیر وینو هم جاهلان دي گمرا دي چې دې خلکو لزی دې مداریان لزی د خپل زنانو بې عزتی کوي د خپل مالم بربادي دې خلکو لزی زی نو هغه خو جاهل دي جی جی تاسو ولې نه میدان ته کی شاید بھائی فعلاً خبره خو تاسو کوم وکړه د چیلو باره کی نو کله چې د کوم شاګر ٹریننگ کوي نو هغه ته دا وایي چې لکه مثال تب چیلکاف وے چیلکاف ته 41 ورځې وے بے 41 ورځې نه بعد به بے 41 ورځې چیلا کې 41 ورځې نه بعد به بے بل چیلا کې نو دته به د دماغو کې دا شی نه واچوي چې تا ته به دغه شان غرار راشي ماران به درته راشي او پړانګان به درته راشي او سپي به راشي نو دا مخکې نه دته د دماغو کې دا وهم اچوي دا ما باندې یو رد کړی دی چې لکه دا یو پیر دی د 15 روپو والا میګ والا ورغلی دی خو بعضې وخت کې د 15 روپو والا میګ والا د کروڑاو سزا نه سمومه دا ستاسو میګ د 15 روپو دی خو الحمدلله دا نن په میدانی جنگ کې میدانی جنگ دے دیتا اس میدانی جنگ وئی دا پہ کروڑاو زنہ ورکوما دا دے پینزو روپو میک ننا کدا خلق بھی پوئیے گی کم مسلمانان چستا پہ دی میک پوئیے گی او کم جہاد چتا روان کرے دے نو دا دے پینزو روپو ندے نن سبا دا دے کروڑاو میک دے عقیدہ دا سی خرابی گی دا خلقو تویما چی قرآن ټول شفا د قرآن په ار یو آیات باندې الحمدلله زه حاضری کوم او زه دغه خلکو ته وایم چې کومه علما دي زمونږه او په ار جماعت کې ناستې دي هغو ته هم زه دا وایم چې ګوره دغلته ستاسو جوماتونو کې علما شته دي الحمدلله په ار کلي کې قارین حافظان شته دي دا مشکل کار نه دی انشاءالله درې پیرې مزمل وایه د جناتو مریض باندې الله به وله شفا ورکي صورت جن پی وایا اوبه پی ورچوخ کا دا آخری صورتونه پی وایا اوبه پی ورچوخ کا آیات کرسی درې پیرې وایا نو دا ټولې مسلې حل کیږي خو لیکن نن سبا د فیسبوک دور دی او دی چې کومه حاضرې نیوه کې حاضری باندې زما دته چیلنج دی چیلنج چې ته په حاضرې باندې توڑ نشي کولی توڑ چې کې د قرآن او د حدیث په رڼا کې به کې په چیلکاب باندې زه تا ته بیم یم چې چیلنج دی زما په چیلکاب باندې توڑ نه کیږي توڑ چې کېږي د قرآن او د حدیث په رڼا کې به کېږي زه انشاءالله زه د دنن نه بعد دته یو چیلنج ورکوم چې زما یو شاګرد مردان کې دی او دا د هغه سره مقابله وکړي زما خو لا وروسته خبرې دي انشاءالله ستاسو د شاګرد سره زما د شاګرد سره دا مقابله وکړي آجی قدرمنو قاری رازی خان صاحب مداری زیات ته یو چیلنج ورکو چې ما خو سکه زما یو شاګرد دی د مردان په سیمه یقینا چې دا عمر هم تاسو ډیر کم یادوي جی جی بالکل کم چې د قران او د حدیث پر رڼا کې دم درود کوي مداری زیات ته د قاری صاحب د طرفه یو چیلنج بل هم دی چې دیر د شاګر سره مقابله وکړي ته خو داوی کې ته خو دام وې چې زه د کمال پیریم پیرې په دم نه په جنگ تختی واحد ته پیری چې تاله د پیریانو جبه درځي دا نور سي یو غرو بل غرولي ستا پته به ولګي او زما د پرب قسمې مداری چې تا به زه مداری ثابتوم سره د ثبوته د دنیا ته به ظاهروم چې دا مداری دی ستا ټول ثبوتونه به زری دنیا ته شوکوم سره د ثبوته ته پراړي دا به دنیا ته سره د ثبوته تا ثابتوم دا اډه به د ختموم دغه بازار به دله ختموم کم چې تا په دروغ د خلکو نه پیسې والی تا ته ډیر مریضان درغلي د کینسر د رسولو د میدو د میدې مریضان د مرګي چې کومې مسلې دي ما سره ثبوتونه شتي دغه وایسونه به هم درپسې لګوم دغه ثبوتونه به هم خیم سل دوه سوه نو په زرګه او زما واټساپ یې ډکې دي چې کوم مریضان تاله درغلي کومې پیسې دې د خلکو نه والي ستا مخکې پوزیشن سو یو نیم کال مخکې ستا په کور کې مات کټونو نن ته په کور کې ماربلې لګې بلډینګونه جوړې د دې عوامو پیسې دي والې ته به دې خاورو ته نه ځي ته به رب له جواب نه ورکې ته به نه مخامخ کېږي بله خبره دام کوم کم خلک چې د ده د ګمرۍ ویډیوګانې شیر کوي
پر رب قسم چې تاسو په دې ګناه کې شریک یې رب لبا جواب ورکې کم مایکونو والا چې دل ورزی په زر دو زره په پنځه زره روپۍ خپل ایمانونه خرڅوي رب لبا جواب ورکوي وکي صفائی د دې منافق چې دا دروغجن دی دا مداری دی او انشاءالله زما ایمان څوک نشي اخیستلی زه به دنیا ته ثابت کوم چې دا مداری دی ټوله دنیا به یې انشاءالله د دې سره ما شاید خان شاید له اجازت راکوي الله پامان.